اوس که یو کس راغی او امام په جمع باندې ولاړی او امام یې داسې حالت کې مونږ کو چې دو تکبیرات ویلي دي البته رکوع ته یا نه دی تللی نو څه دی وکړي او که داسې حالت و چې امام سره دویم رکعت کې هم رکوع نه وروسته ویلاو شو مثال په طور باندې سجدې حالت کې یا التحیات حالت کې تشهد حالت کې بیا بس کوي نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد بسم الله الرحمن الرحيم خوږو معززو مکرمو او محترمو سامعینو اوریدونکو السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته ټولو مسلمانانو ورونو خویندو ته ماشومانو ته زه اډوانس کې اختر مبارکي وایم الله پاک دې په خیر او عافیت سره موږ تاسو ټول باندې اخترونه بار بار راوستل کی او دا خوشاله دې الله تبارک وتعالى تمام عالم اسلام باندې بار بار راولي او زموږ ورونه چې کوم د ظالمانو د لاسنه په وینو باندې زخمیان دي یا شهیدان دي هغه زموږ ورونه دي الله تبارک وتعالى د فلسطین او د غزا ول ټولو ته زخمیانو ته الله تبارک وتعالى شفا نصیب کړي او الله تعالی جل شانه دې تزرع فتح او نصیب فرمایي زموږ مسلمانانو حکمرانانو کې د الله پاک ایمانی غیرت پیدا کړي چې بیت المقدس لپاره دروند आवाज اوچت کړي او د خپل مسلمانانو आवाजونو سره خپل आवाज یو کړي د ما عزیزانو رونا خويندو سبا اختر دی او اختر المنځ تبا ان شاء الله العظیم تاسو ټول مسلمانانو رونا زی او اختر المنځ به ان شاء الله العظیم ادا کوي د اختر المنځ کې چونکه دوه رکعات المنځ دی او واجب دی د لوی اختر نیت ډیر آسان دی خو بعضی خلک په نیت کې ډیر زیات ګړبړ ترنه کیږي نیت اصل کې زړه قصد ته وایي او چې راتلونکي کس په زړه کې دا نیت وي چې زه دوه رکعات المنځ کوم واجب د لوی اختر نو دا ځکه کې دا نیت کافی دی خو که بیا هم د خامخا د زړه کې شکوک وي چې نه زه بیا خامخا په ژبې وایم بیا دې ووایي نیت به وکړو دوه رکعات المنځ واجب د لوی اختر سر د ټولو تکبیرونو په دې وخت حاضر امام پسې مخمه کې پلوري د کعبه شریفه الله اکبر امام چې کله لا اله غیرک پورې ثنا وایي په بدرېزل الله اکبر وایي هر ځل الله اکبر ویلو په وخت باندې به غوږونو ته الله سونه اوچت کی به بلا سونه خطه کی زوړند بیا کی دویم ځل الله اکبر دریم ځل بیا چې کله اوچت کی بیا خطه کی به بلا سونه تړي اعوذ بالله او بسم الله سوره الفاتحه یو سورت په وای نور به عام موز اغسی وکړي دویم رکعت ته چې کله را پاسي بیا بسم الله او الحمدلله او سورت چې وای اغه نه پس به بیا سلور تکبیر نه کوي خو اول درې تکبیرات تو کې وا الله اکبر لا سونه ځوړندوي او سلورم نمبر باندې چې کله الله اکبر وای بیا با غوګونو تعالی سره بغیر رکوع تعالی شي بیا المنځنه پس په دعا وغواړي او دعا نه پس بیا خطبه کې اخر تخبل هم دعا وی لہذا هغه نه پس دعا نشتا او ادګاه کې و باقاعده دوی اختر مبارک بادین وای ادګاه نه د بهر اوزي بیا دی یو تر بلا اختر مبارک بادی وای او یاد وساته
په دې ورځ باندې نفل اختر المانځنه مخ کې نه په کور کې روا دي او نه په عیدګاه کې روا دي. البته المانځنه پس عیدګاه کې نفل کول نه دی روا، په کور کې یوګي گنجائش ده. اوس که یو کس راغی او امام په جمع باندې ولاړی او امام یې داسې حالت کې مونږ کو چې دو تکبیرات ویلي دي، البته رکوع ته یا نه دی تللی، نو څه دی وکړي؟ نو دا کس د امام پسې فوراً اقتدا وکړي، الله اکبر، او بیا هغه نه پس د 3 ځلې تکبیرات الله اکبر الله اکبر الله اکبر ووایي. ښه خبره دا دی چې الله اکبر کې لږ وقفه 2-3 تسبیحات همرا. بهرحال امام سره د بیا رکوع ته لاړ شي، او که داسې حالت کې راغی چې امام په رکوع دی، اوس د الله اکبر خو یو کړو نیت خو به تکبیر تحریمه په ولاړې کوي، نیت سره تکبیر تحریمه په ولاړې لازم دی، په تک کې نو. اوس په ولاړې باندې الله اکبر وکړو، اوس که وخت وي نو 3 تکبیرات ته دلته وکړي، که وخت نه بیا د الله اکبر دویم کې رکوع ته دی لاړ شي. په رکوع کې د سبحان ربي العظیم په ځای باندې الله اکبر الله اکبر الله اکبر 3 ځلې ووایي. دلته خیر د غوږونه او ته د لاسونو نه اوچتوي. سبحان ربي العظیم ویل دا مستحب دی یا سنت دی، او تکبیرات ویل واجب دی، لہذا رکوع کې دی پوره کی. ها امام بیا نه پوره کوي، امام له وجنه تشویش راځي، که امام نه رکوع اول کې تکبیرات پاتې شول نو هغه به په رکوع کې نه ادا کوي، دا مقتدی د پاره خبره کوم. خو کچېرې مقتدی راغی په داسې حالت کې چې لومړنی رکعت له ده نه وتی و، یعنې رکوع شوی و، نو اوس خدای دویم رکعت کې امام سره ملاویږي. نو امام سره چې دویم رکعت کې ملاو شي نو امام سره د تکبیراتو بوایي. که داسې حالت کې امام سره دویم رکعت کې ملاو شو چې امام رکوع ته تللی و دویم رکعت کې، نو دلته د الله اکبر وکړي او تکبیرات ته په ولاړې ووایي. خو کچېرې موقع وي، که موقع نه وي زر د امام سره رکوع کې، رکوع کې د 3 ځلې تکبیرات ووایي. که موقع ملاو شه بیا سبحان ربي العظیم دی هم ووایي. او که داسې حالت و چې امام سره دویم رکعت کې هم رکوع نه وروسته ملاو شو، مثال په طور باندې سجدې حالت کې یا التحیات حالت کې، تشهد حالت کې، بیا به څه کوي؟ بیا به عام لمانځه غوندې کوي. خو بهرحال که دویم رکعت کې امام سره ملاو شو او اوس یو اولنی رکعت دی راګرځوي، نو امام سلام نه پس به دی سبحانک اللهم هم وایي، او بیا به بسم الله الحمدلله هم وایي، او سورت به هم وایي، او سورت نه پس به اگر که دا لومړنی رکعت دی خدای به سورت نه پس 3 ځلې تکبیرات وایي، غوږونو ته به لاس هم کوي او 4 ځلې به لاس نه کوي، دغسې به رکوع ته الله اکبر سره لاړ شي. دا د اختر المانځه طریقه ده. الله تبارک وتعالی دې موږ او تاسو ته صحیح طریقې سره د لمانځه ادا کولو توفیق نصیب فرمایي. د امام خطبه اوریدل، کچېرې امام خطبه وایي نو خطبه ویل سنت دی، که نه ویل بیا هم لمونځ ادا شو. نو که امام یو ځل خطبه شروع کړه نو اوریدل ضروری دی، تاسو به خامخا ورته ناسې او په دې وخت باندې خبرو اترو کول ناجایز دي.